هو قربان نعیم دانش خوشالی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستار بندی دی مبارک شا دستار بندی دی مبارک شا قربان نعیم دانش خوشالی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستار بندی دی مبارک شا دستار بندی دی مبارک شام پورا لسکالا و دکلو محنت او طالبینو پورا لسکالا و دکلو محنت او طالبینو الله پاک دی قبول کړی شاګرد نر مفتینو الله پاک دی قبول کړی شاګرد نر مفتینو جانا نوې ژوند او زندگی دی مبارک شا جانا نوې ژوند او زندگی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستار بندی دی مبارک شا دستار بندی دی مبارک شا قربان نعیم دانش خوشالی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستار بندی دی مبارک شا دستار بندی دی مبارک شا شاگرد حضرت پیر مفتی گوهر بس مانم دی شاگرد حضرت پیر مفتی گوهر بس مانم دی خادم د حضرت ثانی بجلی گر بس مانم دی خادم د حضرت ثانی بجلی گر بس مانم دی دگران محسن محمود سے گنمینی دی مبارک شا دگران محسن محمود سے گنمینی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستار بندی دی مبارک شا دستار بندی دی مبارک شا قربان نعیم دانش خوشالی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستار بندی دی مبارک شا دستار بندی دی مبارک شا داستا د مور او پلار پزل ارمانو بس پورا شو داستا د مور او پلار پزل ارمانو بس پورا شو تگران رب عالم کړي دا داستانو بس پورا شو تگران رب عالم کړي دا داستانو بس پورا شو د خوب وقاص علی سره دوستی دی مبارک شا د خوب وقاص علی سره دوستی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستار بندی دی مبارک شا دستار بندی دی مبارک شا قربان نعیم دانش خوشالی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستار بندی دی مبارک شا دستار بندی دی مبارک شا الله در لا مقام در کو پاسر دی شو دستارا الله در لا مقام در کو پاسر دی شو دستارا لایق د احترام شو مبارک دی شابر بار لایق د احترام شو مبارک دی شابر بار کاروان د حق پرستو دیو بندی دی مبارک شا کاروان د حق پرستو دیو بندی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستار بندی دی مبارک شا دستار بندی دی مبارک شا قربان نعیم دانش خوشالی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستار بندی دی مبارک شا دستار
دستر بندی دی مبارک شا تا ډېرې سختې ویوړې ورسېدې سامارې ته تا ډېرې سختې ویوړې ورسېدې سامارې ته مفتی کورس دې پوره کړو بس وسلاړې مرتبې ته مفتی کورس دې پوره کړو بس وسلاړې مرتبې ته مفتی کورس دې پوره کړو بس وسلاړې مرتبې ته نن زید چر سادین رخصتی دی مبارک شا نن زید چر سادین رخصتی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستر بندی دی مبارک شا دستر بندی دی مبارک شا قربان نعیم دانش خوشحالی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستر بندی دی مبارک شا دستر بندی دی مبارک شا الله وی قبول کړي بس یالي دی وګټلا الله وی قبول کړي بس یالي دی وګټلا همدرد او اجازه نات خواني دی وګټلا همدرد او اجازه نات خواني دی وګټلا فاتح درته ډالۍ کړه شاعري دی مبارک شا فاتح درته ډالۍ کړه شاعري دی مبارک شا اشنا د تخصص دستر بندی دی مبارک شا دستر بندی دی مبارک شا قربان نعیم دانش خوشحالی دی مبارک شا اشنا د تخصص دستر بندی دی مبارک شا دستر بندی دی مبارک شا